السلام علیکم وعلیکم السلام جی نن بمون تاسو انټرویو اخلو مون اجازه ته مون تا واو اجازه ته خسته شئ بولی نا جی تاسو د دومره منګای کی څنګه راځي سې کړی ګرځي ته د خپل ستوري بیان کو ستوري چې خلکو ته پته ولګي کنه چې د مندري ست ست وای ست ستوري خو باید بیانو مکو دا ډیره لویه ستوري دا او تا باندې راځه زبنه مند چا یو سکو مخبل دی او دا کہانی باندې تا بیان کوم راځي دې زکه دا لیارې کې دا ستوري نه کې زکه چې دا ډېره لوی ستوري دا راځي تر اخره پوری اوسای دا پروګرام نن دې غریب نه مالدار چې دا ډېره مې نه دا نه دې دا ما سپا کړې دې ولې ته ته سیباری ته نه نه سیبار نه مرزه ډېره کې دې پوهه مکنه راځه ستوري دا بیانوم جی تاسو لګما تا خپل سټوري بیان کای سټوري دې بیانوم جی صبر وکای کنه زه دا اډار کوم چای ولا چای خو بس کای کنه او جی او سمو لکه زر چای راو مې کو زاو سو وای جی تا څه تاسو کو ایډینس زلالم هیرو جوړی دوه لپاره غرد ها غرد دا چې کډی ورنوای سه ستوري بیان ستوري تا ما آټ کی کوی چې دا ډیرانو ما سپا کړی دی نامې دا توي چې زه غرد لاړم دا سبا په ترازم نه فوټې د تشیاما دا ولا اغر غر چې شو کنه تا دا به زه فوټې جوړ شم او هغه نظر یې به ما ها اغین زو لړم وی اٹ می مواخ استو کوی او نو ار سپر او غټ کور دی دی دا رام تک ته شي دا خیر ز دکان دی کنه او تیرام ما باش تا کو دکان ته نه کرا واست چا هی کی بکو سو پ وا تک آسان نه اس کنه نو آل تک انټر ویډیو کو نه ګرانه کنه زه کوم دته او تا اوس تا کو سو کو چی تلکا غلط اډا دی کنه غلط ز خلق سټوډیو ته ځي زه حرت حرت ځکه ناړم چې چې که جی تاسو دا دومره کیسای بیان کا زه په دې خبرې ونه رسیدم څو وې څو نه جی د دې خبرې سرونه ډیرو خبره یو ده جی او تاسو څنګه نه فالو کې وای زه حرت نه او نو ویروس زمون چینل دے خطک وان ستا ستا پتا دا او مور چینل ویل شلا خیر جیتا ستا وہ مور خستا خستا ویڈیو گان شو کاو او با زمون گا چینل لائک کئی فالو کئی سسکرائب کئی شیر کئی نور مل گور ساری ویل شلا مور بتا ستا خستا خستا ویڈیو گان شو کاو او مور علا والا فارنو تا شو گانا ویل شلا تا ستا مور دس ویڈیو گانی دس خستا خستا دا ملک بارا کئی او نور ازی مزاقیا ویڈیو گانی تا ستا مور ان شلا شو کاو نو مور فالو کئی لائک کئی شیر کئی سسکرائب کئی Dera mă rog să-mi